یہ حدیث کے راضی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وچ یو بندہ مڑ شی او زد پر سر بانے درے بوجو نہ نوی سو درے بوجا نو دے بس سیدھا جنت تجی بے حساب بھی کتاب دے جنت داخلی فرمائی چی یو پدبانے قرض نے وی یعنی پردے حق پزیمنی پاتے دویم چی چا سر خیانت نکڑی چالے دوکا نیور کڑی او درم چی تکبر نکڑی دا دری سی زونا کم انسان کی نو او دے وفات شو زنویم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا کس بسی دا جنت تجی او سوچو که دا دری سیزون چا کی نشتا پردی حق تخل خوشحالی کی کنش خوشحالی کی پردی حق وی کنوہی چی پہارا تری کئی خلان دے کئی بے دا غرنگی خیانت دا خودیر عام دے ہر کس چی مونگ سوچو که پہار فیل کیو گورا ہر سڑے خیانت کئی گورا عوام دیو که خواس دی خیانت کئی خیانت کئی خواہ خیانت یواز دے تنوی لکی گی چی تاثر چاسر کی خود و آغی کی دے کمی و زیادتی ہوکو دا ہم خیانت دے و یواز دانا نورم دے دے اقسام شتا گورا چا دراز خبر ہوکو بل چا تا دے و رسول دادیم خیانت ہوکا چا در سر سر کی خودل او آغی کی دے کمی بیشو کو دیتم خیانت وی لکی گی چادر نہ مشورہ غختہ و غلط مشورہ دے ورک دیتم خیانت وی لکی گی خبر پوئی گئی یو مجلس کے ناس و مجلس کے خبر او شوا المجالس بالامانہ حدیث کی راغلی او تا دا خبر دا مجلس نہ باہر کرل خیانت دیوکا بل خیانت پی العلم دے تا سر علم شادر تا پتا دا لیکن باج خبر پٹے دے وجن پٹی چی دا خلق برا سر مخالفت او کی سوک برا تا سلام نکی سڑے مشے برا تا نکی یا نور سر غرض بدی لالچ بدی اغب بن چی پا علم کے دے خیانت او کا علم دے پٹ کا دا خیانت پی العلم دے اللہ پاک بدے قیامت پورستا پوس گیا نو چی چاکی خیانت نوی دا خیانت نہیں کرے بل مسلمان لے دوکہ نہیں ورکڑی دا بوجم پا دا باندینی درہم دا تکبر بوجوار باندینی وی دا دری سیزونا دا زان نہ لری کری وی او دی وفات چونے بیر سلام فرمائی جنت تا بزی سیدھا جنت تا زیدہ اسو گورا خیانت عام دے تکبر گورا عام دے ہر سڑی سوچ کا ورتا او شاعر ہوئی خدایا خلق طول روان شل پسلوری خدایا خلق طول روان شل پسلوری قدم اڑوی دا حق نا خب گوری ور تپتر چی دا حق خبر دا خلیکن اوڑی وطنا انا پکیوی زد پکیوی تعصب پکیوی خواہ نتسلیمی دا حق نا انکار کول تکبر دے گنا گتک دی پا غڑی دلو سر گو بلتا گتک دی پا غڑی دلو سر گو بلتا زورور خپل کار کوی که دا پی غوروی دا فرعون پشان هر یو داوی تا جوڑ شو دا فرعون پشان هر یو داوی تا جوڑ شو لام لباس دا زمانی کسوب اگوری نن سبا وقت دا سرا گره دا دا فرعونیت نشا اکثر خلقو کی را پیدا شوی دا او دا دا حلاکت سبب دے زان بتی نساتی بیادا تکبر دا دی درے اقسام دی درے قسم دے دا یو اللہ سر تکبر کول لکا فرعون چی کرو فرعون سویل انا ربکم العالا زخلوی رب امام دویم دا پیغمبر سر تکبر کول
د هر زمانی انبیا چې کم تیر شوی دی او دا قرنگی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه مشرکین و سر تکبر کوخا د تکبر د وجنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم رسالت نه منا اغی بسویل قرآن پہ شاہد دے ویل بے وقالو لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم ویدا قرآن طائف او مکہ چہ دا عظیم خارون دی غٹ پدے خارونو کی بل یو ملک او سردار بانے والی نازل دا چہ پدے پیغمبر بانے دا قرآن نازل شو نو نبی علیہ السلام تا بے سپک کتر تکبر بے کولو ویل بے دا یتیم دے دبانے قرآن نازل شو بل جے کی بیا دے مشرکانو بوی قرآن جی مشان کی راغلی وی اللہ تا بل سوک نمیلاوی دے نعوذ باللہ چی نبوت دل ورک نو دا تکبر خبر رہا نو پیغمبر سر تکبر کول نو پیغمبر سنت نے انکار کول سنت نہ منل دام تکبر دے گوا جکد نے ویر سلام طریقے تا تسپک گورے نو دا تکبر شو درین دا عوامو سر تکبر کولا عام مسلمانانو سر نو دام تاسو خپے جنے نو تمی اڑان دیوے چپا خبرو کی ٹھیک شوا دا غرنگی پا گرزیدو کی اکڑ خانی کول عام مسلمان تا دس خبر کول ساغن تا خلق زپا بایا باندیا خلما نو دا دا عام مسلمانانو سرا او دا عام خلقو سرا تکبر دے نو دے درو وارو نبزان ساتے عاجزی بکے حدیث پاک کی راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی چے چا عاجزی اختیار کا اللہ پاک بدے پورت کی پورت بے کی عزت مقام شرافت بمیلوشی وردہ او چاچے تکبر اختیار کا اللہ بے ذلیل اور رسوا کی گورا زمونگا ساسو مشایخ چی کم دی بزرگان دین اولیاء اغی محنت پس باندے کئی رنبے محنت ام پدک کسیز باندے کئی چی دے کس کے عاجزی را پیدا شی گورا یا بزرگ تا یا مرید رال آ بزرگ سے ورتو کا تاغ صاحب کشفو یہ دی مرید کی خلق تکبر دے دی مرید کیسے دے تکبر دے داوی سل پکار دے ہوئی لار شاہ آو چالی سورج بداغ پیزار کے ناس دے مال بخوال نرازے آو دا سپلی بٹک کے نو آغا با ناس تو منزگزار بچرات لے دا غی سپلے بیٹی کولے ورتبے سمون نیارز دا مرشد رالو دا سیو کتا خوا چل در کشتا کنا ٹکشی وینی ہو رخا دا نوی سپلے دی سمی خودی دو دا زڑی چی کمی دی نو دا دی سمی ندی خودی نو تردے پوری چی 40 اور جاگ دا خدمتو کا 40 ورځ یې څوک خدمت یې وکړه دقه لګیو په څلوېښتمه ورځ چې کله هغه ته بیا ورته توجه کو معلومات ورته وشو نو هغه کومه لویي چې پکې وه هغه ته نوتې وې راځه اوس درکې عاجزي راغلله اوس نن سبا دې محنت باندې هم خلکو خورې وروړلې دي ګوره چې لاړ شي که نه او یو دوه درې ورځې چېرته خیال ته کې پیر سے افسر تیر کی یا چرت یو جمعی منزل ورشی چرا شنو چابان سلامم نا چیا نو چابان سلام نا چول دار تکبر علامہ دخا کم سڑے چے پا سلام کی مخکی کی گی نا بیر سلام فرمائی دا کبر نخالی دے دکی با کبر نی البادیو بسلام
بری ام من الكبری او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. نمونگ و تاسو دا تصوف اغا مقصد مہر کردے اکثر خلق نا پوئی چاگی راشی آتے دینا تا پوسے کے سنگ چلو یار دیر زبردست پیر دے سنگ پیر دے یار دمر زبردست لنگر دے کنا چھے بس وری جم پکشتا و دا سی زنم دیو دا دیم بس پوشے چھے دا کسی نشتا خوا دا موری دا سی خیٹو دے خیٹے دا پارا گرزی مرشد لچے تو ورزی نو پدے نیت بورزے چستا اسلو شو ستا باطنی امراض اغا پزریہ باندے ختم شی دا مقصد دے. نو زمون دا خلق واول زینا کلارم شنو مقصد دا نوی مقصد خیٹ یا نا حضرت خیٹا خو پارچا کرانا دا نو چی پدا غی مقصد لارو ندے بیا فیض نشی حاصل ہو لے نو دے وجہ نا دا تصوف چی اکم تاسو اکثر موریدانو گوری خفا کیگو بنا زما خپلم الحمدللہ دا تصوف سر کلک تعلق دے او خا گہرا تعلق